چې سره ګلونه شین چمن وای دا به ډېره ښه وای. چې سره ګلونه چې سره ګلونه شین چمن وای دا به ډېره ښه وای. چې زه او ته سره مین وای دا به ډېره ښه وای. د غمزانو نه پر مخ د دنیا ستړی شومه د غمزانو نه پر مخ د دنیا ستړی شومه کاشکې چې دواړه لمبوزن وای دا به ډېره ښه وای. په سپینه ګیره په تېر وخت پسې ارمان کومه په سپینه ګیره په تېر وخت پسې ارمان کومه چې د ځوانۍ وختونه نن وای دا به ډېره ښه وای. دا پېښور او کابل دواړه سکني ورونه دي دا پېښور او کابل دواړه سکني ورونه دي چې ورکه کرښه د ډیورن وای دا به ډېره ښه وای. څوک ډاکټران څوک جنرالان څوک وزیران وای پکې څوک ډاکټران څوک جنرالان څوک وزیران وای پکې د مجبور 200 زمن وای دا به ډېره ښه وای. سلام او مینا الله دې وکړي چې راته ښه به جوړ به او د صحت په کالیو کې به نغښتي وي. قدرمنو ملګرو زه یم عصمت پاچا او زما سره ګران میلمه د خوست د سیمې خوږژبی شاعر مجبور صاحب دی. قدرمنو راځو د مجبور صاحب څخه به څو ښکلې ښکلې غزل اورو ژوند به یې پوښتو او کوشش کوو چې یو څو پوښتنې هم ترې وکړو. مجبور صاحب خپرونه کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی وایم ستړی مه شې. خیر دی ژوندی دې وي. تاسو نه هم مننه کوم چې په داسې اساس وخت کې راغلي دلته موږ سره مرکه کوئ غزلونه پوښتنه کوئ غزلونه موږ څوک نه راځي دا سیمه ده چې بعضې بعضې خلک راشي نور نه راځي د یو ته یې چې بس دومره قرباني کوي چې موږ سیمه ته راځي. مننه مجبور صاحب محترم ډېر زیاته مننه کور ودان. مجبور صاحب که دې خوښه وي سر قسم د واره د اورېدونکو د ادبي تندو د غوړېدا په خاطر یو غزل درنه مننه کوم. نخواړي دي قسم قسم غزل چې زړه ته راشي هغه به ووایم. ښه درشه یو غزل دی وایي چې بل چاته نه وایم په ځان مې انتقاد کړی دی بل چاته نه وایم په ځان مې انتقاد کړی دی خپل غلط یم په دښمن مې اعتماد کړی دی. زبردست روسان خو راغلل بیرته لاړل عیسویان به لاړ شي روسان خو راغلل بیرته لاړل عیسویان به لاړ شي کابل به جوړ نه شي قسم اسلام آباد کړی دی. زبردست روسان خو راغلل بیرته لاړل عیسویان به لاړ شي کابل به جوړ نه شي قسم اسلام آباد کړی دی. خوله مې د وینې ویښتو ډکه شپه خندا نه راځي خوله مې د وینې ویښتو ډکه شپه خندا نه راځي غږ مې څوک نه اوري هر چاته مې فریاد کړی دی. زبردست مجبور صاحب چې خپله خاوره خرڅوي بچا صاحب چې خپله خاوره خرڅوي او خپل وطن خرڅوي بیا مې په رایه کې د دې سړي امداد کړی دی. زبردست حد دی بیا چې خپله خاوره خرڅوي او خپل وطن خرڅوي بیا مې په رایه کې د دې سړي امداد کړی دی. هغه مافیا کړی د خپل قدرت نه ونه لوېدی هغه مافیا کړی د خپل قدرت نه ونه لوېدی چې د جهاد پر ځای په خپل کور کې فساد کړی دی. زبردست مننه. هغه مافیا کړی د خپل قدرت نه ونه لوېدی چې د جهاد پر ځای په خپل کور کې فساد کړی دی. اخري بیت یې وایي چې خاوره مور بولي بچا صاحب چې خاوره مور بولي په خپله مور غیرت نه کوي چې خاوره مور بولي په خپله مور غیرت نه کوي په داسې خلکو مجبور غږ د مرداباد کړی دی. زبردست په داسې خلکو مجبور غږ د مرداباد کړی دی. زبردست نن مې د زړه په کور کې نوی بندوباس ونیوه نن مې د زړه په کور کې نوی بندوباس ونیوه چې د مودو راهیسې ورک یار مې په لاس ونیوه. زما غماس تر من جګړه چې وه په خپل کلي کې بټیر زما شو غماس تش په نوم کپاس ونیوه. غم رانه لاړو بچا غم رانه لاړو خوشحالۍ پکې دفتر جوړوي د زړه بلبل مې بیا د ګل سره تماس ونیوه. زبردست دا خو منم چې رقیبان به یې پلان جوړوي بچا دا خو منم چې رقیبان به یې پلان جوړوي یو ډبرین مرچل محکم مې په جواز ونیوه. یار مې په څنګ کې ورقیب ته یې کنځلې وکړې یار مې په څنګ کې ورقیب ته یې کنځلې وکړې له خندا شینم په منګولو کې مې ناس ونیوه. یار مې ویل چې تنده ماته که شراب وچښه یار مې ویل چې تنده ماته که شراب وچښه د ترس له ویرې مې په 3 ګوتې ګیلاس ونیوه. یار مې ویل چې تنده ماته که شراب وچښه د ترس له ویرې مې په 3 ګوتې ګیلاس ونیوه. جنت وجیب دی مسلمان ته مجبور بیا ډارېږي جنت وجیب دی مسلمان ته مجبور بیا ډارېږي د نن زړه مې ښه بد پېژني وسواس ونیوه. زبردست یو غزل به ووایم دا اړخونه به یې بدل وي
وایي چې کاشکې په سر مې د درنو غمونو پنډه نه وای کاشکې په سر مې د درنو غمونو پنډه نه وای زه به خوشحال وای چې زما په زړه کې ګنډه نه وای کاشکې په سر مې د درنو غمونو پنډه نه وای زه به خوشحال وای چې زما په زړه کې ګنډه نه وای ژڼیو او پیغلې به په مینه کې مزې کړې وای بچا ژڼیو او پیغلې به په مینه کې مزې کړې وای پروردګاره چې د مرګ مدای لنډه نه وای ژڼیو او پیغلې به په مینه کې مزې کړې وای پروردګاره چې د مرګ مدای لنډه نه وای سل ځله مرګ مې قبلولو د جانان په مخ کې سل ځله مرګ مې قبلولو د جانان په مخ کې زه د ټوټې وای عایشه بیبي د کونډه نه وای زبردست دی مننه سل ځله مرګ مې قبلولو د جانان په مخ کې زه د ټوټې وای عایشه بیبي د کونډه نه وای چې کوم دښمن ته زخمی کړی وي خود په غره کې چې کوم دښمن ته زخمی کړی وي خود په غره کې چې غاښ ته مات نه وای او وینه وینه شونډه نه وای ملګریا شپه ورځ په حساب دی پته نه لګېږي اچھا ملګریا شپه ورځ په حساب دی پته نه لګېږي ما به نیولی وای چې وخت رانه په منډه نه وای مجبوره مینه خو ثواب لري ګناه نه لري مجبوره مینه خو ثواب لري ګناه نه لري چې د عاشق د معشوقې کیسه بربنډه نه وای زبردست دی چې پاچا صاحب او داسې وایي چې تا په پوښتنه په اصطلاح وایي چې د پلار نیکه زمونږ په کور کې ملیستنه هم شته د پلار نیکه زمونږ په کور کې ملیستنه هم شته کوخه بتکای غوزې ورېښمن څوخه څرخنه هم شته غوجیر غړنګه وشته نختر غوړې خرلانځې څېړی شنه جڼ غوزي ارغوند ونه سپېرونه هم شته د وزیره مې د غره بنډې کار و د هغه خلکو د وزیره مې د غره بنډې کار و د هغه خلکو لای په کور پورې د هغه غرونه هم شته کاڼي لالونه د هر بوټي دوا جوړیږي چې دښمن راشي د هغوی پر ګرځنه هم شته ځکه یې پیغلې ژڼې مستې چې شیدې غوړي خوري ځکه یې پیغلې ژڼې مستې چې شیدې غوړي خوري بشک کې سابه لري په غرونو کې په منه هم شته مجبوره نن به متلیږې جواری پخوم مجبوره نن به متلیږې جواری پخوم تروې د بل کور نه راغواړمه ویلنه هم شته تروې د بل کور نه راغواړمه ویلنه هم شته مننه کوم خیر دی یو غزل دی ډېر خلک یې غوښتنه کوي بجا صاحب نو غوښتنه یوه باید غوښتنه کوي اخري باید غوښتنه کوي که نه ډېر غزل داسې و چې سره ګلونه شین چمن وای دا به ډېره ښه وای چې سره ګلونه شین چمن وای دا به ډېره ښه وای چې زه او ته سره مین وای دا به ډېره ښه وای د غمزانو نه پر مخ د دنیا ستړی شومه د غمزانو نه پر مخ د دنیا ستړی شومه کاشکې چې دواړه لمبوزن وای دا به ډېره ښه وای په سپینه ږیره په تېر وخت پسې ارمان کومه په سپینه ږیره په تېر وخت پسې ارمان کومه چې د ځوانۍ وختونه نن وای دا به ډېره ښه وای دا پېښور او کابل دواړه سکني ورونه دي دا پېښور او کابل دواړه سکني ورونه دي چې ورکه کرښه د ډیورن وای دا به ډېره ښه وای څوک ډاکټران څوک جنرالان څوک وزیران وای پکې څوک ډاکټران څوک جنرالان څوک وزیران وای پکې د مجبور 200 زمن وای دا به ډېره ښه وای